کور مېرمنې مې ورځ راته ګیلې کولې، څه په ناشنا انداز یې ماته دا قیسې کولې. ټولو بچو سره په هره میاشت کې شپوله راځي، خور ته دې ووایه چې نوره څو شیبوله راځي. د تلو په وخت کې ورته وګوره هر څه ورکوي، مور ته دې ووایه چې نور ورله څه نه ورکوي. په دې قیسو مې ډېره ورټله مور لالیه، د دې هر څه نه مې خبر شو مشر خور لالیه. بیا به اکثر کله ناکله یوې شپې له راتله، په منډو منډو به مې خور یوې شیبې له راتله. بیا به اکثر کله ناکله یوې شپې له راتله، په منډو منډو به مې خور یوې شیبې له راتله. یو وخت خراب کړمه زه ډېرو اندېښنو لالیه، خو ډېر غریب کړمه زه خپلو ناروغو لالیه. په خوشحالۍ خپلو بچو سره په شور راغله، څه موده پس مې بیا لالیه مشر خور راغله. زړه کې مې ویل چې دا سپېره راپسې بیا راغله، څه په نازړه نازړه مې خواله په ژړا راغله. لکه د مور مې خواته کېناستله خور لالیه، زه یې له ځان څخه خندولمه په زور لالیه. لکه د مور مې خواته کېناستله خور لالیه، زه یې له ځان څخه خندولمه په زور لالیه. یو څو ساعتونه پس یې موټي کې روپۍ راکړې، پټې له خلکو نه د سرو خپلې والۍ راکړې. د خپل بچي غوندې بیا بیا ښکلولمه زه، لکه ماشومې په دروغو خندولمه زه. وروره غم مه کوه په ژوند به دې ښکلا راشي، چې ته ژوندی دا هر څه به وروره بیا راشي. د زړه نه وباسه قربان شم دا هر څه لالیه، زه درنه نه غواړم د مور او پلار حصه لالیه. د زړه نه وباسه قربان شم دا هر څه لالیه، زه درنه نه غواړم د مور او پلار حصه لالیه. خو په تلو تلو کې دیا نه یوه ګیله وکړه، صرف په ور کې لالیه دا ټاپه وکړه. خویندې د ورور د کور نه څه وړي، خواره زلپان په اوږو وړي په ژړا ځینه، خواره زلپان په اوږو وړي په ژړا ځینه.